په پاکستان کې د ترګرې ضد یو عدالت د جماعت الدعوه مشر او د هغه څلور ملګري د ترګرو د تمویل په قضیه کې په رسمي توګه تورن کړي. د پنجاب د پولیسو د ترګرې ضد څانګې یو افسر د دسمبر په 11مه مشال ډیټول حافظ سید او ملګري یې په سخت امنیت کې عدالت ته وړاندې سول. د ده په خبره عدالت د اورېدنې پر وخت د حکومتي وکیل او د ملزمانو دفاع وکیل دلیلونه واورېدل او بیا یې د جماعت الدعوه د مشر په ګډون پر 50 کسانو د ترګرۍ د تمویل رسمي تورونه ولګول. د حافظ سید وکیل عمران ګیل رویټرز اژانس ته ویلي چې موکل یې پر ځان له لګېدلو تورونو انکار کوي. حافظ سید او د ده ملګري سږکال په جولای کې نیول سوي ول. پر نوموړي په 2008 کال کې په ممبئی کې د بریدونو پلانولو تور دی چې دی ورڅخه انکار کوي.